ګران لیدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ د کوئک بوکس زده کړې د کورس د شپږم ورځ درس ته راغلاست نن تاسو سره په یو بل موضوع چې د ملټیپل کرنسی په نوم یادیږي خبرې کوم کله چې تاسو په کوئک بوکس پروګرام کې ځان ته کمپنی فایل جوړ کو او خپل د کمپنی فایل په کوئک بوکس پروګرام کې خلاص کو دینه مخ کې چې تاسو په کوئک بوکس پروګرام کې تاسو خپل روزمره ترانزیکشنونه ریکارډ کړئ باید دوه خبرې مشخص کړئ اول دا چې آیا ستاسو هوم کرنسی ډالر دی که نه دی یعنې ستاسو د ملک واحدی پولی دا ډالر دی که نه دی لکه په افغانستان کې زموږ هوم کرنسی افغانۍ ده کم کسان چې په پاکستان کې اوسیږي د هغې هوم کرنسی پاکستانی روپیز دي او کم کسان چې په هندوستان کې اوسیږي د هغې انډین روپیز دي نو اولین کار چې کوو هغه دا دی چې مونږ باید هوم کرنسی د ډالر نه افغانۍ ته بدل کړو ځکه بای ډیفالټ چې کله تاسو په کوئک بوکس کې یو کمپنی فایل جوړ کړئ ستاسو هوم کرنسی ډالر وي ځکه دغه کم کوئک بوکس ورژن چې مونږ استعمالو دا یو ایس ورژن دی او د یو ایس هوم کرنسی هغه ډالر ده نو طبعا مونږ ضرورت لرو چې د ډالر نه هوم کرنسی د خپل ملک کرنسی ته واړو بل خبره چې باید ستاسو په ذهن کې اوسي هغه دا دی چې تاسو باید دا مشخص کړئ چې آیا زموږ په کاروبار کې بغیر د زموږ د هوم کرنسی نه چې افغانۍ ده نورې کرنسیانې هم تبادله کیږي استعمالیږي که نه کیږي یعنې په دې معنی چې بعضې داسې مشتریان پیدا کیږي چې مونږ نه اجناس یا انوینټري یا وسایل اخلي په ډالرو یا مثلا په ایرو باندې او په همدې شکل بعضې داسې نور وینډران دي زمونږ چې مونږ کله شیان ته اخلو هغوی مونږ ته هغه جنس په ډالرو یا په ایرو یا په جاپاني زیان باندې خرڅوي نو د دې دپاره باید مونږ دا هم مشخص کړو چې آیا ملټیپل کرنسی زمونږ په کوئک بوکس کې مونږ ته ضرورت شته که نه شته داسې ټرانزیکشنونه شته چې د علاوه د افغانۍ نه په نورو کرنسیانو باندې هغه مونږ ریکارډ کوو نو که چیرې ضرورت وي تاسو باید ملټیپل کرنسی هم فعاله کړئ نو دا دوه موضوعات چې دا ډیر زیات مهم دي دې ته متوجه اوسئ ځکه که چیرې تاسو په اول کې دا کار ونه کړو بیا وروسته چې کله تاسو ترانزیکشن په کوئک بوکس کې ریکارډ کې دا کار نشي کولی نو دا دوه مسایل ډیر مهم دي دا هم په نظر کې اوسه نو اوس راځو پریکټیکل دا کار په کوئک بوکس پروګرام کې زه کوم دې دپاره کوئک بوکس پروګرام خلاصوم او د هغه نه وروسته خپل هم هغه کمپنی فایل خلاصوم ما یو کمپنی فایل جوړ کړی و که ستاسو په یاد دی انټر کانټینټل کابل ډاټ کام کابل په نوم باندې انټر کانټینټل هوټل کابل په نوم باندې او د دې پاسورډ و یو دوه درې دا پاسورډ لیکم د هغه نه وروسته اوکے باندې کلیک کوم نو دا د تاسو دوستانو ګورئ چې زه کوئک بوکس پروګرام ته داخل شوم او فعلاً د خپل په کمپنی د کوئک بوکس پروګرام په کمپنی فایل کې یم دا چې ګوري دا د کوئک بوکس پروګرام اصلي محیط کاری دی چې دا په نوم د هوم پیج یادیږي ما مخکې هم د په باره کې خبرې کړې وي تاسو سره دا چې ګوري دا د لفټ آیکن بار په نوم باندې یادیږي دا چې ګوري دا د مینو بار په نوم یادیږي او دا د ټایټل بار په نوم باندې یادیږي کله چې تاسو کوئک بوکس پروګرام ته داخل شوئ دا هغه نه وروسته بای ډیفالټ ستاسو هوم کرنسی ډالر دی زه راځم لسټ لسټ کې چارټ آف اکاؤنټس باندې کلک کوم دا زموږ اکاؤنټ دی کله چې تاسو ملټیپل کرنسی فعاله کړئ او هوم کرنسی د ډالر نه افغانۍ ته واړوي دغلته د هر یو سره به د کم اکاؤنټونه چې بیلنس لري دی سره به افغاني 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 راسي ځکه اوس چون ډالر دی نو بای ډیفالټ هوم کرنسی ډالر دی ټول ته معلومات شته نو ځکه دلته ډالر اوس نه دی لیکل شوی ورسره خو چې کله زه هوم کرنسی ډالر نه افغانۍ ته بدل کړم تاسو به وګورئ چې دا به ټول څه کیږي افغانۍ به کیږي نو د هوم کرنسی د بدلولو او د ملټیپل کرنسی د انیبل کولو دپاره زه څه کوم راځم ایډټ مینو ته ایډټ مینو ته چې راغلی دلته وروسته لاندې لاندې یو کمانډ دی په نوم د پریفرنسز دې باندې به کلک وکړئ دې باندې مو چې کله کلک وکړو دلته به تاسو راشي دغه لفټ مینو چې د مونږ سره دلته یو کمانډ دی په نوم د ملټیپل کرنسی دې باندې به کلک وکړئ په دې مو چې کله کلک وکړو دنه وروسته به راشي کمپنی پریفرنس ته دلته وګورئ فعلاً دا آپشن انتخاب شوی دی نو آی یوز اونلی ون کرنسی نه زه صرف غواړم چې یو کرنسی په کوئک بوکس پروګرام کې استعمال کړم یا زه یو کرنسی استعمالوم نو که چیرې تاسو ملټیپل کرنسی استعمالوئ دا آپشن به انتخاب کړئ یس آی یوز مور دین ون کرنسی چې په دې به کله کلک وکړو
QuickBooks program تاسو ته میسج راکې تاسو ته وایي چې You are about to turn on multiple currency. تاسو وایي کوشش کوئ چې multiple currency په QuickBooks program کې فعال کړئ. مګم تاسو متوجه اوسئ چې کله تاسو ملټیپل کرنسی په QuickBooks پروګرام کې فعال کړه نو دغه آپشن نه چې دی کار نه کوي. Once you turn on multiple currency, you can't turn it off. یو خبردار چې تاسو دا بیرته نشئ کولی ملټیپل کرنسی آف کړئ. بل دغه آپشن نه چې تاسو ګورئ دا کار نه کوي په QuickBooks پروګرام کې. مثلا انکم ٹرکار په QuickBooks پروګرام کې کار نه کوي. کمپنی انسائټ دا په QuickBooks پروګرام کې کار نه کوي. بل ٹرکار کار نه کوي. کریټ بیچ انوایس په ملټیپل کرنسی کې کار نه کوي. او نشي کولی تاسو یو ترانزیکشن وایډ کوي یا ډیلیټ کوي. بچ ترانزیکشن وایډ کولی او ډیلیټ کولی نشي. په همدې شکل مختلف نور کمانډونه چې دا کار نه کوي. زه ورته همدومره مشکل نه لرم. ماته ملټیپل کرنسی فعال دی. بیا رانه پوښتنه کوي آر یو شور یو وانټ ټو ټرن آن ملټیپل کرنسی ان دس کمپنی فعال؟ یس. یو شي ته متوجه اوسئ چې دا ملټیپل کرنسی تاسو فعال که فقط ستاسو په دغه کمپنی فعال کې چې په نوم د انټر کانټینټل هوټل کابل یادېږي دې کې فعال کیږي. کله چې تاسو نوې کمپنی فایل جوړوئ هغه د پخوا په شکل باندې هوم کرنسی د هغه چې دی یو ایس ډالر دی هغه کې ملټیپل کرنسی آف یا آن نه وي. نو کله چې تاسو ملټیپل کرنسی فعال کړه د هغه نه وروسته چې بل کار کوي هغه دا دی چې تاسو به خپل هوم کرنسی انتخابوئ. ګورئ دلته لیکلي هوم کرنسی فعلاً د QuickBooks پروګرام چیرې یو ایس ډالر دی. سلیکټ د هوم کرنسی یو یوز ان د ټرانزیکشن. زه ورته وایم چې نه زما هوم کرنسی یو ایس ډالر نه دی. زما هوم کرنسی افغانۍ ده چې دلته نشته. زه دلته ویو مور کرنسیز باندې کلک کوم. په دې مې چې کله کلک وکړو دلته زه راځم افغاني لټومه. افغاني بار بار تاسو لاړ شئ وګورئ دلته لیکلي دي افغانستان افغاني اے ایف این. نو په دې باندې ما کلک وکړو. کله چې تاسو په دې باندې کلک وکړو تاسو نه پوښتنه کوي چې تاسو غواړئ چې دغه هوم کرنسی د ډالر نه افغانۍ ته بدل کړئ. نو دا یو دفعه استعمالوي کنه غواړي دایمي دا څه کوي اکټیو کې. زه ورته وایم چې دا میک اټ اکټیو. دا غواړم دایمي اکټیو شي. بیا ما نه پوښتنه کوي چې کله تاسو هوم کرنسی د ډالر نه افغانۍ ته بدل کړو دغه آپشن نه ستاسو د QuickBooks پروګرام کې کار نه کوي. یعنی پیرول کار نه کوي. صحیح شوه. بینک فیډ سرویس دا چې دی صرف په یو ایس هوم کرنسی کې کار کوي. یو ایس ڈی هوم کرنسی کې په افغانۍ کار نه کوي. غواړي دا انیبل کړي ورته بالکل زه غواړم یس. یعنی هوم کرنسی غواړم بدل کړم د ډالر نه افغانۍ ته. دا کار مو چې کله وکړو دغه نه وروسته به اوکے باندې کلک وکړئ. چې کله مو اوکے کلک کړو ټولې صفحې ونډوز ونډوګانې چې تاسو خلاص کړي د QuickBooks پروګرام دا ټولې بندیږي. اوکے باندې کلک وکړئ او بیرته د سر نه ستاسو هغه کمپنی فایل خلاصیږي او هغه صفحات چې تاسو مخکې خلاص کړي دا د تاسو کته چې زمونږ کمپنی فایل بیرته خلاص شو مونږ اوس فعلاً په هوم پیج کې استو. زمونږ ملټیپل کرنسی فعال شو او بل خبره هوم کرنسی مو د ډالر نه افغانۍ ته بدل کړه. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې واقعاً دا بدل شوي کنده شوي بیا راشئ لست مینو ته. لست مینو ته چارټ آف اکاؤنټس باندې کلک وکړئ. دلته وګورئ زمونږ په دغه چارټ آف اکاؤنټس کې یو بل کالم اضافه شوی دی په نوم د کرنسی او کرنسی زمونږ چې شته فعلاً هوم کرنسی زمونږ افغانۍ ده. مخکې ډالر او ځکه دا کرنسی نه وه سره د کرنسی کالم ځکه بای ډیفالټ چې دی QuickBooks پروګرام کې چې کله تاسو کمپنی فایل جوړوئ هوم کرنسی ستاسو یو ایس ډالر دی. نو ټول ته معلومات ضرورت نه چې هغه ورسره ولیکي. نو اوس دلته مونږ ته لیکي چې تاسو هوم کرنسی څه شی ده؟ افغانۍ ده. نو یو مسله ده. بله خبره داده چې کله تاسو ملټیپل کرنسی فعاله کړه دویم کار چې کوئ دی نه مخکې چې ترانزیکشن تاسو ریکارډ کوي د هغه ورځې هغه نرخ به تاسو تعینوئ. یعنی کرنسی ایکسچینج ریټ به مشخص کوئ تاسو چې ډالر په افغانۍ سو دی. ډالر ایرو په افغانۍ سو دی. جاپانیز ین په افغانۍ سو دی. دې دپاره زه څه کوم راځم کمپنی مینو ته. کمپنی مینو ته چې راغلی دلته یو کمانډ په نوم د منیج کرنسی او دې ځای کې یو بل کمانډ په نوم د کرنسی لیست. په دې به تاسو کلیک کوئ. دلته مونږ ته خدای بالا کرنسیانې ښیي. دا کرنسیانې چې ګوري دا کوم چې ټکمار داسې چلیپا ده پیدا په دې معنی چې دغه کرنسیانې دي چې انکټیو دي. مونږ ته ضرورت نه کیږي بل مخکې د مخکې دا انکټیو شوي دي. فعلاً افغانۍ چې دا زمونږ هوم کرنسی ده دا اکټیو ده. په همدې شکل کاناډین ډالر یا کاناډایي ډالر دا اکټیو دی مونږ سره. په همدې شکل ایرو اکټیو ته مونږ سره. بل جاپانیزیان اکټیو دی په همدې شکل باندې او په همدې شکل باندې یو ایس ډالر اکټیو دی. زه اول څه کوم زه ورته وایم چې دا کوم کرنسیان انکټیو دي دا ماته مخې هلته ګورئ لیکلي انکلوډ انکټیو. که چیرې په دې کلیک کړئ دا انکټیو کرنسیانې مونږ ته ښیي. زه ورته وایم دا مخې ماته اوس هغه اکټیو کرنسیانې ښیي.
نو دی کی ما ته دا کناډای ډالر نه دی پکار، یوروم نه دی پکار، جاپانیز ین هم نه دی پکار، فقط یو ایس ډالر او افغانی پکار دی. دا نور څه کوم، دا ډیسیبل کوم، ضرورت نشته ورته. نو په دې رایټ کلک کوم، زه ورته چې میک کرنسی انیکټیو، او په دې بل باندې رایټ کلک میک کرنسی انیکټیو، او په دې بل باندې رایټ کلک میک کرنسی انیکټیو. نو تاسو که دا کوم کرنسیان چې موږ ته پکار نه وي هغه مې ټول انیکټیو کړي. اوس که چیرې تاسو غواړئ چې هغه کرنسی بیرته وګورئ، په دې کمانډ باندې کلک وکړئ انکلوډ انیکټیو، بیرته هغه انیکټیو کرنسیان ماته خې، زه ورته چې نه ضرورت نشته. دین علاوه کله چې تاسو ملټیپل کرنسی فعاله کړه، هم کرنسی مشخص کړه، او کم کرنسیان چې تاسو ته ضرورت نه دي هغه هم انیکټیو کړي، او کم کرنسیان چې تاسو ته ضرورت دي هغه هم اکټیو کړي. اوس چې کم کار کوي هغه دا دی چې تاسو ایکسچینج ریټ مشخص کړي. ایکسچینج ریټ تاسو بازار نه په ټلیفون هم پوښتنه کولی شئ، په فیسبوک هم پیدا کولی شئ، په انټرنیټ هم پیدا کولی شئ، په ګوګل باندې. نو زه څه کوم، دا خو زمونږ هوم کرنسی ده، هوم کرنسی په هوم کرنسی باندې نه کیږي ایکسچینج شي. فارن کرنسی مونږ کولی شو هوم کرنسی ته مشخص کړو. نو څه کوم، په دې یو ایس ډالر باندې ډبل کلک کوم. زه ورته یم چې یاره د نن ورځې دې نه مخکې چې ټرانزیکشن وکړم، ورته یم د نن ورځې، د همدغه نن ورځې د جولای 5 تاریخ دی، نن د دې ورځې ایکسچینج ریټ څو دی، یعنی یو ډالر 100 افغانۍ کې. ګوره دلته مونږ ته وایي، ګوره که چیرې ستاسو پام کړی دې ته، دلته مونږ ته وایي انټر د ریټ ان یور هوم کرنسی افغانۍ. اگزامپل اف ون کیٹ ایکول ٹو دنا افغانی انٹر دنا، یعنی یو ڈالر 100 افغانی کی گی، زوتم چی یو ڈالر تقریباً اتا اویا افغانی کی گی، دا وتا سولتا انٹر کی چکلم دا کارو کو کولش نور ورس دو تیر ورس هم مشخص کی، کولش دا اند ورس کو فکس سی هم مشخص کولش. زوتم چی نام دا سیدا دا غن رستا اوکی بن کلک کوم، چکلم پو اوکی بن کلک کو ستاسو د فارین کرنسی چې هغه یو ایس ډالر او ایکسچینج ریټ هوم کرنسی ته مشخص شو. اوس کله تاسو کم ترانزیکشن په هوم کرنسی کوي اخو سیدا ضرورت نشته چې هغه تاسو مشخص کړئ، ځکه هوم کرنسی خپل هوم کرنسی ده. کله چې فارین کرنسی تاسو کم ترانزیکشن کوي، اټومیټیکلی دغه ریټ هلته هوم کرنسی باندې اخلي. د مثال په طور باندې زه ترانزیکشن نه کوم، خو صرف تاسو وګورئ، زه راځم دلته چیرته راځم، د کمپنی مینو ته راځم، دایزي کې زه میک جنرل انټری دا انتخاب ومه، او دلته همداس زه یو ترانزیکشن کوم، اول افغانی خو افغانی ده سیده، ایکسچینج ریټ په افغانی چون هم کرنسی هم افغانی ده، یو افغانی مساوي کیږي یو سره، همدا دلته چې نه راځي دا ایکسچینج ریټ نه مشخص کیږي. که چیرې زه دلته ډالر واخلم، یو ایس ډالر، ایکسچینج ریټ خپله ماته مشخص کیږي چې یو یو ایس ډالر هوم کرنسی سره ستاسو یو ایکسچینج ډالر چې د مساوي کیږي اتاوی افغانی سره. کم ترانزیکشن چې تکه هغه تیار شته، دې ته ضرورت نشته. که چیرې بدلیږي را بدلیږي، تاسو کولی شئ کمپنی مینو ته لاشئ، دیز نه هم بدل کړئ او ډایرکټ دیز نه هم کولی شئ تاسو ته بدل کړئ. نو دا دوستانو زمونږ د نن ورځې درس چې څنګه کولی شئ تاسو په کویک بوکس پروګرام کې ملټیپل کرنسی فعال کړئ. که چیرې کوم سوال لرئ، کولی شئ ما سره د واتساپ د طریق نه خپل سوال ما سره شریک کړئ، یا د دې ویډیو لاندې چې تاسو دا یوټیوب چینل کې زما دا ویډیوګانې ګورئ، کولی شئ په کومنت بخش کې خپل سوال ما سره شریک کړئ. او په همدې شکل که چیرې غواړئ نور ویډیوګانې زما وګورئ، نور درسونه زما لاسرسی پیدا کړئ، دا زما د یوټیوب چینل نوم دی، لاړ شئ په یوټیوب کې ولیکئ محمد اسلام صاحبزاده، نو داسې زما تصویر درته راځي، په هغه به کلیک وکړئ، زما چینل خلاصیږي. نو هر ویډیو چې تاسو ته پکاري، هر پروګرام چې تاسو ته پکاري زما، نو هلته ما اپلوډ کړي دي، کولی شئ هغه آنلاین وګورئ او ځانته هم ډاونلوډ کړئ.